ایو شاعر وی وی بالا دایو غنیمت وګنه یو ولا زه چې په قرار تیر شو شکر دی چې دا ورځ په قرار تیر شو شپه په قرار تیر شو نن به خبرې کوم چې په سورای سې ځوانه بعض خبرې دا سې چې هغه په نه کې شو کومې نه نه چې سورای سې زوی لګی دی او خراب دی ماري دې ټکی وو دا هغه دا هغه ها نو سورای سې سې په پاتې کې د سورا اخیری انتها ته اس کو ایسی سورا سے تو ایک سورا اصل کی سپیلنگ چیزیں روپے چاہیے لیکن پی پی ایس او آر ہے سورا درشان کی لکھ رہی ہے سورا وی گندگی او گرد تا اللہ رو کسو کی تا گرد غبار نہیں نو دیتا سورا وی ہم اپے دیکھئے اپلا خبر ہم کہی چی انسان بیماری گی نا بیماری نو مشیز نیشتا و انسان پا ماحول کی در سورا در وجی بیماری گی که در خوراک کرا لکه پا سترگا کی پریواتن و سترگا کی بی انفیکشن ناشی که نا وی در سورا در وجی بیماری گی در سیبلس در وجی سیبلس در سوزا خراب یو قسم در جیبی در جراسیم در وجی وی بیماری گی در دی جراسیم در وجی بیماری گی آدم شانتی سایکوسیس یو جراسیم در وی در دی روش آخو بانی خوزدان نخبری کن آقای من الکشن کن مو بیدی کن آدم خوب پویگی آم کسان پیدیر نکویگی خشک اوز بامونگ آقای یو زید راون کسو آقا سورا چی انسان بنیادی طور باندی در سورا نویل بیماری سورا چی کم دیتا سو در سو چو کهی چی پا دی لارا کی دا گرد و غبار چی پود پی دا سی شیده دا سپین مر شویده دا چندخ مر شویده دا سید دا خر مر شویده دا پیشو مر شویده دا مار مر شویده او آغا ویلی شویده ختم شویده او زری زری شویده آغا اس پا هوا کی دوازی او دا چا پا سترگا کی پریواتا نسترگا سرشی سترگا وزر او کده چا پا هوا کی دیر شو دا سپیده چا پا او پا خوراک کی دیر شو چا پا او بو کی دیر شو او دا دیس را دن انسان تا هیزا آدمی دی زخم ها خارخ شو دا تو دیر دیر دویم خارخ چی کم انسان تا لگی دا بیر شو زنو نده سورا تا خارخ قسمون تا ہوئی خارخون اپول دی نده سورا گندگی نده نه نو کوم چیزونه چې کوم امرود تاسو اخلي کوم دی وختي میټه اخلي مینا واکسر نه ساکي کېلا اخلي خربوزه اخلي کوم باندې چې دا داغوی نو په نورو ملکونو کې لکه د دوبۍ په شان په ملک کې لس زره لکه څومره خو پیسې لږ جوړ معنه ده که چا یو خربوزه خرڅوم او موږ ادا والا لټو به ویو چې ارزانه ده او موږ ځین پرې خرڅوم راشه کاکا واده ارزان دی لکه راشه ارزان دی دا د سولې مچ او وی دا لیک دې دکړ کو په دې سیو کې او زیاده سکندې هغه مخ کې ځکان دا دې خپل یو ماشه دې خطرناک دا هغه ته باندې ټک لګول نو هغه د لاندې پورې غزي او خور له شو څنګه جوړې کنه دا سیو د فارق نه دی نو موږ ته لاسه خراب شو دا نه نو څه خراب کټې پر او نو جرازیم دا نه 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 کوي هغه د دنیا په خور بینونو باندې نه کوي په دنیا او په سیر دل تکم جراسیم دل کم جراسیم دل سورا دسخا فروتو دو جی بازاری خوراکونو دو جی کل چی گورا دا کم زکی چی یو شیز مول بی کنه سانگی او حال تکی انسان ساروی مول بی حال تکی انسان پا غلا را بانگیزی دیس اس خواب بوی رازی چی ده انسان سترگی سیزی ده انسان دن آو دا مرای و نسیزی سپی پیشو خار او نیشی با او چه سر سی مرشوی نیشی برداشت کنی اونو دا دی وجی دا دیسی شیزونو خخول چی کم دی دا ضروری وی فورن بشه طول بکار دیتا فورن خخول دیسی خخی که دا خورا چی نکنه دا دنیا دا ازل نوال بورا دا کم وقنا دا دنیا چی دا سون خیلی کنی بورا دا خور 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 حیال او دا خور چی کم دا خور پرده دا دا هر سر زنسر واو نو دا چې زه باندې خیر کې اوس یو ځای کې چې د دې شي زما لري ار چې دا وایي مړ دی اوس تاسو مې راځي کوي په واه باندې چې کوي د نورو د اړیو وخت څخه هم خلکو په شان دي دا تاسو مو چې کوي دا د انټرنټ تاسو د کوي دا تاسو په یو او کا پټ کې کې دی ران کې کې دا او باندې کې دا تاسو ښه کوي تاسو باندې بیماری کې اکثر دا سی یو بل شي مثال وګورئ کوم اکثر خلک کوي ماشومان خوړلې دي او دا کړي دي زه وکړي کې ډیر ماشي تاسو کړي کې ما ناراست خلک ډیری دا ګور بچا غلطان وړي کوم کلی کې چې کوم لیکي وګو درې یا نالې غي دن جوړي
زما لکه زما خدای لوکی نه ده کنه چې چرته نه علی باندې نو زه به وکړم ها زما خو له لوکی خدای نه ده دا خو به چې لوکی کنه صحیح خو د هغې باوجود چې زه د څوک ګورم چې وزي کې په نالۍ کې اوس اوبه روان روانې دي او اوبه بلاک دي نو زه دا زر زر ګورم چې که دې چېرته څه چوکم و که میلاو شي او چې زه هغه چې دا کولاو شي که زه په خپله نه یم بیا خو زه مهرباني وکړي دا چې زه صرف کولاو کړي دې نه مسلې جوړېږي دې نه بیمارۍ جوړېږي نو کوم ځای کې چې د اوبو د اوبو ډنډونه جو د اوبو ډنډونه دي او هغه اوبو هغه اوبه څخه اوبه شوي د باران اوبه دي او سولاړې دي او ولاړې دي او څوک انتظار هغه ګز بای ګز وي که نه داسې میټر میټر ګز وي نو تاسو مهرباني وکړئ د خاورې د کور کې پراتې کړي چې سایکل نه وباسئ که نه پټرول او پټرول او داسې نیمه پیالې راوړې یوان کې واړه وي فاره واړه په دې کې به ماشې نه پیدا کېږي په 24-48 مینټو کې دي کې بچي راوړي او دلته نه بیا غټ شي او بیا تاسو ماشومان او تاسو خوري په دې کې به ماشې نه پیدا کېږي په دې کې به مچان نه پیدا کېږي او تاسو تکلیف نه یو تاسو باندې سور نه وي لکه عمل په پکار دی کنه چې نه پیدا خو زه هم دا خبره چې کوم نه کو اسې هم کنه په دې عمل شي سور بخي خو دا تاسو نه کار زبا ول ځان علماء نو دا تاسو تاسو دا خبره تاسو کې کنه دا داسې دی لکه په باران کې چې څوک د خټو کور جوړي باران دی او خټې دی او بس هلته باران دی بیا نړیږي او په باندې نو په کار دی چې مونږ دا بیماری د جراثیم د فورم دا خبره خپل اخلي بیا وي د ما حارستي بیا څو بي زما په سر کې څو بي زما په سر کې سکونه دا په هر تر قسمونو بیر مخ کې زور ریسرچ کې په هر تر هموپیتی کې په هر تر قسمونو نو به اوسو دا نه تاسو دې باندې ځان له پروګرام په کار دی دا په هر تر قسمه سپونی او لون سپونی او خارف او د سترګې خارف او دا ټول خارفونه د دینه جوړېږي د دې سورې نه تاسو ما د سورې په بنیاد یې کوڅه ته څه دی ویم د سورې نه ټول نه ټام دی چې کومه ده په هم په دې کې نه د سورې نه نه دا سورې نه سپینګ دی په یوټیوب باندې تاسو ویلی په لښو دا سورینم کې یعنی یا سورې کې دا پیچې دا سایلنت دا نه ویلې کې دا د وې تر شپې سم لاستو وخت می سو کې استعمالې او دا خارق یا دا سورې سي سي دا او ته په پیلني کال نیم کې ام یاش کې دا به ورځ نه راځي سر ټول سره په مون شي ټول ټول خو دا غو نه پیراسي ا ټول ټول دا غو نه ني اسان په مون شي وي خو لا سم دا د سورې سي نو دا په وخت باندې لاړې کې دا سورینم سره کې کې نو دا دی کوي سورینم نه په یوټیوب کې دی سورې په لښو نشن کوم ته چې سورې سې زوې نه د دغه دوی کاری کاری ګروم دا کاری ګروم په دې سره کې د جرمني راځي تاسو په یوټیوب کې کې نه کې دا شانتي کا دا خارق دوی دی د ورځې دا د نور راتیز نشي دی یو څه جو کې دا خو وخت دا خارق دا باندې نور څه دی زیګ نور نه دی زیګ دا نور یو کني ته د نور په دې ټیم کې او کله ګوډا کرے او کله خپل کرے دا دغه خلک دوی سلور دا سلور دا اوس په دې چې کوم دی دوی دا وسره په ته کې وی چې دا به سره یو لږ بچی دا استعمالې لاس اس کې په ویلا شو وو سره دې او چې کله نوتی شو نو ما سره په کې دا شان دي کړه چې او دې سي په من په من وی اسو په ادارې می غري او اسو په ادارا نو په هغه دې کې بل به سي کوولې مې دا سي کوولې دا وای نه چې دا غو دې وی چې سو بل به سي کوولې یم نو ما شوما پیندې ساس کې اوه باندې لاس لاس ساس کې دې شم په غاړې استعمالې نو د دې سره وینې صفاکي سبحان الله او په حکیمه کې دې لپاره سندات صافي ده قام در صافي علي ګټ رخي ده د دې ټول په غاړه نو هغه چې دې هغه پسار غو نو هم شوما له یو چمچ کو بو کې اوه باندې ده دوه چمچ کو بو شو په نور د سورین یمو نو د دوايانې چې کوم دی د سورا او په بل پروګرام کې تفصیل سره د دوايانې کو شو کو چې وایي اوس یو درا کوم لګي اجازه ته په دا غو دوا سره چې رو جوړو خاله سي سي اباله سي فل هلل جی الله پامانه السلام علیکم.